ګران مېلمه هغه محفلي مشاعره مونږ داسې شروع کوو نو سید اکبر صاحب چې د رئیس مرکزي پښتو ادبي جرګې نه خاص صدر هم دی اوس هغه تاسو ته یو خپل غزل اورئ او تاسو انشاءالله ډېر په مینه واورئ یو څو شعر دي همیشه پاړو د مار د لاس مري ولې مارو د پرهار د لاس مري د ګلاب د ګل دي څوکیداران وي د ګلاب ګل د مالیار د لاس مري مکتوب کلي ونتوب وي بې دیداره هر شب د انتظار د لاس مري وخت خراب دی چې بار بچاو نه کړې سړی مړینو د اعتبار د لاس مري کور په کور وي نه مزور د بدنیتۍ شو رور د رور زوی د پلار د لاس مري د اکبر اصل خبرې سره یو دی که خیالو کې یار د یار د لاس مري څومره خالي مې انتظار وکړو آخر دیدار میں په اتوار کو جمعه خالی میں انتظار کو آخر دیدار میں په اتوار کو تا چې د پیر په ورځ اشنا وکتل په دغه ورځ مې په لوستا وکتل تا چې د پیر په ورځ اشنا وکتل په دغه ورځ مې په لوستا وکتل د نهي ورځ نه مې انکار او د نهي ورځ نه مې اقرار وکړو جمعه خالي مې انتظار وکړو آخر دیدار مې په اتوار وکړو د شور ورځ اثر شروع د مینې خوراک په خپله مې د زړه شوي وینې د شور ورځ اثر شروع د مینې خوراک په خپله مې د زړه شوي وینې د لیدو کس مې د رخسار وکړو جمعه خالي مې انتظار وکړو آخر دیدار میں په اتوار کو د زیارت وستا د دیدن په تما مهاویر راځي بدله په دې مې جمع د زیارت وستا د دیدن په تما مهاویر راځي بدله په دې مې جمع د ورځو شپو مې داسې شمار وکړو جمعه خالي مې انتظار وکړو آخر دیدار مې په اتوار کو صابر لیکتل رنګینه شعرونه شعر سمندر الفاظ پکې موجونه و د شعر فن کې مې رفتار وکړو جمعه خالي مې انتظار وکړو آخر دیدار مې په اتوار وکړو خاطر شعر به تپاس وکړم چې هغې راته خالصینه کلام ووایي دا یو غزل دی شعور را باندې خدای ګودر جهان کله ناکله شعور را باندې خدای ګودر جهان کله ناکله لمبه شم نه پوهېږم بیا په ځان کله ناکله توفه او غالي چې راته تر اور د جهنم شي توفه او غالي چې راته تر اور د جهنم شي توفه او غالي چې راته تر اور د جهنم شي چې ووینم سامراج او ظالمان کله ناکله چې ووینم سامراج او ظالمان کله ناکله چې اور را باندې خدای ګوښتا جهان کله ناکله چې ووینم د چا په سر نظات جبر خخا چې ووینم د چا په سر نظات جبر خخا چې ووینم د چا په سر نظات جبر خخا چې جوړانه والله آتش فشا کله ناکله چې اور را باندې خدای ګوښتا جهان کله ناکله لمبه شم نه پوهېږم بیا په ځان کله ناکله ټکي د چا مظلوم چې وي په غاښو د ظالم کې ټکي د چا مظلوم چې وي په غاښو د ظالم کې ټکي د
چا مظلوم چې وي په غاښو د ظالم کې نو استې مې په انګور دغه دندان کله ناکله استې مې په انګور دغه دندان کله ناکله او را باندې خدای ګور دا جهان کله ناکله چې ووینم ارمان کې مبتلا بېوسلونه چې ووینم ارمان کې مبتلا بېوسلونه چې ووینم ارمان کې مبتلا بېوسلونه وړوکې غوندې زړه مې کړي ارمان کله ناکله وړوکې غوندې زړه مې کړي ارمان کله ناکله چې اور راباندې خدای ګور دا جهان کله ناکله خاونده مکمل اسلام حاوي کړي چې بس خلاص شو خاونده مکمل اسلام حاوي کړي چې بس خلاص شو خاونده مکمل اسلام حاوي کړي چې بس خلاص شو چې ستا د سکون واخلي عجزان کله خاونده مکمل اسلام حاوي کړي چې بس خلاص شو خاونده مکمل اسلام حاوي کړي چې بس خلاص شو خاونده مکمل اسلام حاوي کړي چې بس خلاص شو چې ستا د سکون واخلي عجزان کله ناکله چې اور راباندې خدای ګور دا جهان کله ناکله لمبه شم نه پوهېږم بیا په ځان کله ناکله څوک وخاندي څوک وجاړي څوک وخاندي خواخوږي او څوک وجاړي بېسوده څوک وخاندي خواخوږي څوک وجاړي بېسوده غزل چې کړي شروع میر محمد خان کله ناکله غزل چې کړي شروع میر محمد خان کله ناکله دا یو غزل ملګرې ده چې تپوس مکوه اشنا خو بس وختونه دي تېرېږي تپوس مکوه اشنا خو بس وختونه دي تېرېږي هر اړخ ته چې ګورم نو غمونه دي تېرېږي د خپل لوغړن زړه به درته څه وایم اشنا د خپل لوغړن زړه به درته څه وایم اشنا د خپل لوغړن زړه به درته څه وایم اشنا هر حین هر اګړی بس ازمیښتونه دې تېرېږي هر حین هر اګړی بس ازمیښتونه دې تېرېږي تپوس مکوه اشنا هو بس وختونه دې تېرېږي هر اړخ ته چې ګورم نو غمونه دې تېرېږي مرام ته به ترې څنګ لاړ شم ملګرو د مشکلات مرام ته به ترې څنګ لاړ شم ملګرو د مشکلات مرام ته به ترې ځم ملګرو هر څه چې پېښېږي مرام ته به ترې ځم ملګرو هر څه چې پېښېږي مرام ته به ترې ځم ملګرو هر څه چې پېښېږي په غوږ کې د حسد مې اوازونه دې تېرېږي په غوږ کې د حسد مې اوازونه دې تېرېږي تپوس مه کوه اشنا خو بس وختونه دې تېرېږي په زړه مې څه تېرېږي هغه وخت ملګرو تېر شي په زړه مې څه تېرېږي هغه وخت ملګرو تېر شي په زړه مې څه تېرېږي هغه وخت ملګرو تېر شي اوربل کې چاقه تاریخي ګلونه دې تېرېږي اوربل کې چاقه تاریخي ګلونه دې تېرېږي تپوس مه کوه اشنا خو بس وختونه دې تېرېږي خوشحاله به وي دلته لیونیه څوک بې خونده خوشحاله به وي دلته لیونیه څوک بې خونده خوشحاله به وي دلته لیونیه څوک بې خونده حساس تجوغ د زړه په سر دردونه دې تېرېږي حساس تجوغ د زړه په سر دردونه دې تېرېږي تپوس مه کوه اشنا خو بس وختونه دې تېرېږي اشنا د سپین بمبل غوندې چټکي راکوي خدای اشنا د سپین بمبل غوندې چټکي راکوي خدای
طوفانونه دي تېرېږي وطن زمانه ترڅه طوفانونه دي تېرېږي تپوس مو کو اشنا خو بس وختونه دي تېرېږي محبوب صاحب ارشاد ملګرو زما وارو خو جوړ آفلسو خاندئ ملګرو زما وارو خو جوړ آفلسو خاندئ ملګرو زما وارو خو جوړ آفلسو خاندئ په پټ تندي ساقي سره جامونه دي په پټ تندي ساقي سره جامونه دي تېرېږي تپوس مو په اشنا خو بس وختونه دي تېرېږي هر اړخ ته چې ګورم نو غمونه دي تېرېږي مفتي صاحب راځئ چې غار کې پټ شو موږ د کافو سره کینو راځئ چې غار کې پټ شو موږ د کافو سره کینو راځئ چې غار کې پټ شو د کافو سره کینو سیاد سره په لاسو کې دامونه دي تېرېږي سیاد سره په لاسو کې دامونه دي تېرېږي تپوس مو په اشنا خو بس وختونه دي تېرېږي دلې بس سکون او قرارې وي ملګرو دلې بس سکون وي قرارې وي ای ملګرو بهتان د الزامونه تهمتونه دي تېرېږي دلې بس سکون او قرارې وي ای ملګرو دلې بس سکون او قرارې وي ای ملګرو بهتان د الزامونه تهمتونه دي تېرېږي دا ستا د خلوص ټکر دا ستا د خلوص ټکر چرمیني میر محمد خانه دا ستا د خلوص ټکر چرمیني میر محمد خانه دا ستا د خلوص ټکر چرمیني میر محمد خانه دا ستا د خلوص ټکر چرمیني میر محمد خانه په بعضې سفیدو تکلیفونه دي بعضې سفیدو تکلیفونه دي تېرېږي او تپوس مو په اشنا خو بس وختونه دي تېرېږي هر اړخ ته چې ګورم نو غمونه دي تېرېږي دې پسې ورته یوسفزو د مجلس عاملې چیرمین امیرشاد محبوب صاحب تپاس کوم چې یو مختصر ازن پېښ کړي دا چې راحت زموږ نه اخلي مصیبت را کوي دا چې راحت زموږ نه اخلي مصیبت را کوي او دوی به تر څو پورې دوکې په سیاست را کوي او خپله کارون دی هر یو شی په لړمانه ورمنډي خپله کارون دی هر یو شی په لړمانه ورمنډي موږ ته د خدای په ویش د صبر هدایت را کوي د خېټې موړ سره زموږ د خېټې غم نشته دی خېټې موړ سره زموږ د خېټې غم نشته دی تبلیغ د لوږې د عمر د خلافت را کوي خو دا چې تېره چاړه را کاږي د مظلوم په مری دا چې تېره چاړه را کاږي د مظلوم په مری نو څومره افسوس د چې نارې د شریعت را کوي او د آخري شعر دی چې منګه ته دا جهان دوزخ دی د غربت تلاسه منګه ته دا جهان دوزخ دی د غربت تلاسه او دی را لځې دی په دنیا کې د جنت را کوي او دا یو نظم دی ما خو وطن ما ته خو په یاد دی وطنه زار وطنه وطنه زار وطنه مالیار غوټی د چمن کلي دیوار په وار وطنه وطنه زار وطنه وطنه زار وطنه او وطنه موږ چې د سامراج نه ازادي غوښتله وطنه موږ چې د سامراج نه ازادي غوښتله موږ د انسان په وینو څښلو پابندي غوښتله او موږ د غټانو په مرۍ کې تېزندي غوښتله غټان غټان پاتې شو موږ به شو په دار وطنه وطنه دار وطنه بل بند دی چې وطنه تا باندې چې سخته وي په ما سخته وي وطنه تا باندې چې سخته وي په ما سخته وي لکه پتن د یو مریض چې د وبا سخته وي نه په نواز سخته وي نه په خان بابا سخته وي خانان اخته وي په خپل ډول سینګار وطنه او د چا خبره د چا خبره د غریب سړي وطن نشته دی د چا خبره د غریب سړي وطن نشته دی چې چېرته ځي هلته د ځي په ده قدغن نشته دی وطن به وسټي چې ګوري جوار من نشته دی اونې د رخت د مقبرې او د کفن نشته دی غریبانو په تا نشته دی د کار وطن خبره د غریب سړي وطن نشته دی چې چېرته ځي هلته د ځي په ده قدغن نشته دی وطن به وسټي چې ګوري جوار من نشته دی اونې د رخت د مقبرې
د کفن نشته دی د غریبانو پته نشته دی سکار وطنه وطنه دار وطنه او چې ستا ګریوان شته وي هغه لاسونه شل غواړم ستا ګریوان شته وي هغه لاسونه شل غواړمه چې تا ته بد ګوري هغه سترګې ستل غواړمه او ستا د چمن نه را پردي زاغان شړل غواړمه په تا کې اوس یې مرشد کرایهدار وطنه بل ګران مېلمه ډېر ستر د عمر په لحاظ ډېر مشر راته ښکاري نو حاجي ګل صاحب صاحب چې دا چل تشریف راوړلی دی هغه ته خواست کوم چې خپل مختصر کلام راکړي عادل صاحب په اعلان سره د دې سره وکړو چې ډېر ښکلي ښکلي شعرونه هم سره واورېدل شو نو ما ته دا